السلام علیکم لڑائی مچھی جوڑ بخیر څنګه چلے امید درم تاسو روغ جوړ وے او ټک ټاک ریاکشن ته هر کله درته وایم تاسو وایي چې لکان دا ویډیو ولې لیډ شوی دا زمونږ ریاکشن ولې ناراضی نو تاسو زمونږ شاته بیک گراوند لیدې شي سین چینج شوی دی پورا بوټ کیم چینج شوی دی پغیم بو مو خول دی بوټ کیم نظر درته کوم دا چې کوم دی دلته موږ سره منو بې دی گیم کی بیزی دی نو بس سلام و علیکم سلام او بس لگیا دی کنا دی چې کوم دی یہ ہمارا جنید بھائی السلام علیکم بھائی کیسے ہیں ٹک ٹاک بڑے اچھے گرافک ڈیزائنر اور ایڈیٹر ہیں السلام علیکم کیسے ہیں بھائی ٹک ٹاک بھائی ہیوی ہیوی قسم کے سیٹ اپ لگائے ہیں زویم کنا چی سونا ہم دلتا سیٹ اپ دی کہ ٹول بیکارا سیٹ اپ زما دے مطلب بیکارا مطلب لو چکم دے اور دیکھو چکم دے دا زم کچن دے تا سو پویو ما چی ر دی وجنا زم چکم دا ویڈیو لیٹ شو اس رازو د خپل روم طرف تا ما دراز نہ ٹیبل آرڈر کڑے ون ڈیر ٹائم ای واغستو اے مجبورن نہ بل واغستو ندا چکم دا زما روم دے فی الحال میں دا ٹیبل لگستے دے اور دا سیٹ اپ تے سیم سی پی یو سسٹم ایل سی ڈی پلے بٹن سیم ٹو سیم سیرو ٹیبل چینج شو چیئر فارم ایوری تھنگ اوکے نو دی وجنا چکم دے زمون دے ٹک ٹاک ویڈیو لیٹ شو ابا کی گئی ما مڑ دا پکی راضی او رازو اس کنٹینیو کو ٹک ٹاک ریئیکشن اول ویڈیو شروع کو غنی نہ پتہ نہ غنی نن سبب پٹو کڑی زیاد گرزی دا سو کلیپونه را لی گلی دی نو دا سر گور رازی تگی شو می تاس کیو نہ نہ اس کم دل دی پوائنٹ دی وک شیخا غنی دے بچس کی گورے یار دا خٹکوا دی کہ اکثر جراسیم یار جراسیم یہ ہو دا خود کی دو سزا چ مڑ شی کنا جراسیمی بکی مڑ شی ٹھیک شو او یو خبرو کما صحیح دا مڑ خو بشی خود کی دو سر خو د جراسیم لاش خو بیا مو گو کدن نی کنا لکه پیدا کدن کی جراسیم لاش په بیا زما جسم پر نقصان ما غیو دے کی دو او سکیتو نا نا او وی چکلو او کوٹی کی جراسیم یخی بری ها اغه دی جراسیم پکې سم لامبو چل لامبو چل ولا ورتی نه د غنی دا ټلیفون کال خبر درته کوم خو اوس بینک ته راغله ټیک شو څنګه کاکا خی خیر دی خیر دی اپنه شي کنه نن زمونږ و بو سپینو دوله راځي کنه دا کم بینک دی اوبلو اوبل د څه کار دی کنه چې زمونږ ولا کدا پین پسو دی کم پین صحیح پکیم دا خبر را دا صحیح دی خبر میں داخلہ کرنا چھنگ سا دو زمون باندې نو وګسپینو لواله راځي کنه پیسې پکار دي په پټ کې مونږ وګسپینو کنه زما غا تاسو کوم دیوال کې پیسې نه دي پر دې زما اکاونټ کې هغه نه مال وس ورو پیرا ته چې زما هغه په ډیو راړم او څو بڑا خرچه راکنه نو تبا ته پخپل پت دا خو شي ورته بل بینک ته ضرورت لري مکنه کې کوسه پوزیټیو نو زه به ستاسو دم سم مزه کوم خو شي دې کوسه پوزیټیو نو لګوي کنه نه نه دې وځو ذلیل بچے دے یار خپای کو خوشحال دی چ کم دے پتہ نہ لگ میمری کارڈ کار شروع کرے دے کنا پخوا می وچانا چانے پیسے پٹی کڑی گورا اتا رو پیسے پٹی کڑی افخوا می جن پیسے پٹی کڑی پخوا اتا رو می پیسے پٹی کڑی دا مال بڑا کرے تو بجے نہ بغم چاتا نہ بخی نہ نہ بغم چاتا نہ بخی نہ نہ بغم پیسے مت نہ بخی نہ وا مال دا یار دنیا کے پتہ غوارم کما دنیا کے پتہ غوارم ہاں دے غبر کے پتہ نہ یہ غوارم ہاں بے بابنشی او بیا باندې شي یا وری کوم یا بیا باندې شي پیسې لور کوم ستاسو ټکړي تا تا ما څنګه پیسې نه تر ما پیسې ټکړي دا پیسې دلته وکی وری کوم لا کم پیسې تر ته وتا چې ټکړي ټکړي اما چې کډو نه رسیو قرض یې قرض دغه کډا رسیو کنه چې کډو نه دی بیا ګور دماغ لګ کار کی دوه کډو نه وری کوم لا ما په دوه کډا رسیو 300 روپے قرض خلاص کړی چې پتہ نه 300 روپے قرض خلاص کړی دوه کډو نه 300 روپے قرض خلاص کړی او ته می کډا رسیو چې دوه کډا دی رسیو تلنار کډو نو دوا کډو نو تلنار دو کډو تلنار کډو نو دوا سشي کډو نو تلنار دو تلنار کډو نو کیمرا مین سم غټ سینه د کنا آ ورته سوي چی کډو نو تلنار آ درا مې غسو کنا دو تلنار درا پټ کډي وي هغه ټیم کده سو کول تا قبر کمی سوي سو دو ولتا آ درا آ را پټې دې کډي 100 روپے وي یا 500 روپے متر پټ کډي وي دا کوئی زما کډي لګي خوړم دا ما پیسو کڑو نو رسیو پی دو بکاڑو کنا 300 قرض 300 روپے قرض کی وی مینا ولو تاسو بغه ویڈیو لیدلی آی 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 اوف اوف اوف
دا مایکرونی بسان سر خدل ته بیهیند سینه پکې موږ دا شیخ وګوره تا بس گیر نه کوم چې گیر دې کومه غنه تا وځم کیمرامین خو بد نو دا جی ریزلٹ راوته دی او دی ریزلٹ بارے کې دی الکس وی جی ریزلٹ مروه تا شک وردا ټولو خې اپریشیټ کړلم کور کې او ډېرې خوشحالي نه تر شکام واخستله نو بس تاسو کاته شو دا خوشحالي مو بالکل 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 او شک وردا شک وردا اپری دای ته درو ټولو زړه جوړ سپورټ کړلم بالکل آغا آغا چپل سره سپورټ کړ ما ته لیکي دا چې فلټر دی غنی چې کم دی کنه ما ته کال کړو وای چې مطلب هغه ویډیو ډیره خوښ شوی و دلته یو مشت نه سړی بچي یو زمونږ چې کوم انټرویو ډیره خوښ شوی و چرته مخ ول نه راځي ټانټو په لمه ان شاء الله د زمونږ خبره دا و نو ان شاء الله چرته ورزم بخا دی چې کم دی هغه سامان خرسي ګلون مل خرسي غی نه ساده جوړ کړو ګوره وتا ها یوټیوب یوټیوب خو زما اسم نه دی ما خو زما سره په یو ترزوی مې دی ها یو دا پس چلے څه شي یوټیوب ویډیو غانه پس چلے یوټیوب کا په ټیک ټاک پس تا هو په موبایل چلوم کنه په موبایل فیسبوک کې چلے پس کې چلے زه هو په موبایل کې ورکم ویډیو غانه نو بس دا سیستم یې نو چا نو ګوټ کا نه فیسبوک کې ورکه کا پس کې ورکه ستا فیسبوک آیډی شتا او او دا آیډی دا ویډیو په کې مال لازی دا ویډیو ستا فیسبوک شتا نو چې دا به ته فیسبوک کې بولی کی فیسبوک کې بولی کی غنی پراټا فیسبوک کې ویل کته پراټا په پټه به موږ ویل شي مخه پراټا مخه پراټا کنه پراټو ویل کنه زب یم زب چې ویډیو چې ویډیو اپلوډ کوم کنه مخه سر بوسه مخه به پراټا ولي کوم ګولان خرسي دا پراټي ویډیو نو بس چې یو پراټو لیکي کنه مخه سره به چې پراټا ولي کوم اوه دیوی دیوی کې غنی ساده ده تا مو ویوزه ګډ کولا ځه ډیر مزه کیده خ ګولو نه منه الله دې الله دې ستاجون ګول کچې رکتا خلکو له ګولو نه خرسي خو شوي ماشاءاللہ اللہ دے مانا عزت ہوگا تو سر خواہ کا مزدور ہے نا سم خواہ کا مزدور ہے ماشاء اللہ وین سر خور اسٹائل کرا باندھی اور کہو دری پنم سے ٹک ٹاک ایڈی جوڑ کے سام مکھ کے بزی کہنا ہاں یہ عزت ہوا سوا ماں لگا تو پٹی کے سر خورے منگز رہے کہنا داسې بچا ته داسر کې بنی واله خل دې داسې منګز بچا ته داسر کې بنی واله خل وو دلته وې سوټه وکړه وې سوټه وکړه وې سره مزدار سوټه وکړه خل دې سره خو سوټه کوي کار وکه پیسې وګټه کار وکه پیسې وګټه تپسکې بدل ادا تر بوځي لپسکې بدل ته اتر بوځي او له دا چې زو ایو ګو ایو کوما الګا سما خلو کو دوات خبرې صحیح کړې دې ګوره ها مینوالو دل د تاسو غلطی نوٹ کې ز کمنٹ کرا توې چې دی ویډیو کې څه غلطی ده اسلام کې غم خان ہے علماء دیوبند اسلام کې اگے چا دې کې غلطی ومنل او موندا ماته به ټایم هم نوٹ کې ماتي چې مټل به په دی ویډیو کې دی ز کې دا غلطی و به منم چې واقعي دا دماغونه تیز دي اسمع شاه او What the cup? Da zama mila garma da gora. Shalta lan di, zar di, amura di, ke kuna di. Aao. Da gora rai fruit di hai. Ata prot te. Ta ve do wala rai fruit di ha. Zar pasa zar zan dar sawa. Sha bata de ke raza ha. Cha wale gano te min chhe ke zar raza. Ha khamaz dar ur taza hai. Taza pal di. Bas tik sho. Da gora او هو او یوازې تنهایی مو ته پوجره کی زرزان دار سوه ها دا و دا ډری فروټ دی بادام دی پکرو را الګ دا رامینشن پکې رامینشن کې به ګوته زر راځه معاملہ ګرمه ده تاسو مریض روش اگر رب العالمین ته ته وو برباد ته ول سټورا ماکه کی مکه می کی امين ستانم تیمور دی بس ما دا خلک نه پویږي داسې خره دی
ولی زما په خبره باندې مې کې نشته سر نه فیروشا نه ته خو ډېر ښې خبرې کې زما ډېر زیات خوښ شوې چې دومره پرې خفه کېږې نو نه ٹھیک ده زه به سبا بیا راشم اوکے الله پامان اس رجو جی حاجی بختی رحمان سیڑتا دی ویڈیو گانی ما ولی دی اغا لک سوار سوکتی چی بہر بوتلے دی کن عمرے لا یار پا با عمرے با دری سلور لکا خرچ رازی کنا او یکین پا خدای اگا یو پینزو شپگو لکا ٹک ٹاکی پا دی جوڑی کڑی ندا سے وڑی رخوند کی روزب ہم بار سوک ولی گما خیر ٹک ٹاکی پا دی جوڑی خلی لی راوستا مانا مانا سمغ سمغ و سر آغا لیو کن برحال ویڈیو را غلی دی و خواک و سر ماشون دی و دی جبار سے برد سوی جی جوار والا جی تا تستا ملگرو سوی چی دی دا گور نرا باسی دلی دی او دا مخبری نا نا با دا کلی خلقو نو دا خپل کلی امام اغا تا تسوی دا خپل کلی امام بختی رحمان حجی سیب تاوی چی تا دا گور نرا پاسی دلی خبر کولا دلتا چی را پاسی کور تا دوال را تا وی دا کتا مخبرا پی جنی مای او مولی سیب وی دا دی مر را پاسی دلی لکا آغو تا یاد والی او وی دا دی مخبری مر را پاسی دلی زمان سر دی خبری اتری نی موږ ډډې پر ډډې کړې په کټ کې د سیدو په سینټ رسپتال پروت وي او موږ د پسې لاس اوچت کړو موږ د پسې لاس اوچت کړو دوا او د پسې وغوښته ماشوم په خوا کې سره راغلی دی چې د فین بي کنه سونه کیوټ دی اوس ګوره زموږ سره د خبرې اترې نه موږ ډډې پر د فین یې الګ ته ډډې کړې په کټ کې سیدو په سینټ رسپتال دی داخله سینټ رسپتال یس روفی تو ادھر نہیں ہے دا الچ دے کنا دا ارسلان دا ستا پین دے دا دا الک دا پین دی وختو نی ودی گورا تا کا گورا تا گورا دا ستا مینوال دے ستا خوال راغلے دے دا دا بارے کی بتا سوے ہا تو خو تا لکو زوت جانی نا اس یار حاجی صاحب نا کٹ کڑی دی امل راوی سنگ خان دی دا جی د عمرې ول صف ویډیوز دی ګوره دل تر روان دی دل د په موبایل هم لګي دا غلط دی او بل تر خبرې هم کوي ورور او حاجی صاحب خلی حاجی صاحب برسوي زون دی مخ ته تیز مخ مو په پیر زمون نام خزم نه پتا پنا کې دی چې دې قدم زمون نه کوي یاره چې د ورسته نه داسې ورته وایم چې هوا دی ورسته دی خپین اخوا وی غورده چې پته ولګي ظالم هر دې کې ټیک ټاک بد ښکاری عمرې رم را وخت عمر په یو کو واپس لاړ تاسو به د 20 کروڑ هو سره ټیک ټاک جوړې کې پی زه به ګول ته جوړ نه وې کنه ټیک شه یاره قسم پخ دے کنا لا دی عمر ول ستر ور کی کنا زمنگ دی کمیونٹی کنگ دی کنگ یقینو کا دی ویڈیو پٹ ایک ریئیکشن کی شامل نہ کم کنا مزہ نہ کی دی بابا چ کم دے کراخ ساتر پتہ نہ تاس ورت ارس ہوئی ہاں کبیا لوڑی بیا خرابو ہا وچ اوغرا کبیا لوڑی بیا خرابوم دل ته پر تاسو رسی دلی او دا لایک بٹن هم نه دا والی یو سیکنډ پی لګی دا سلا سو چت کا او بر لایک کا او ټچ ټچ لایک دا غا شه اوس راځو ویډیو طرف ته خو هیډفون و لګوي خا زګه چی میم دے سوق دا نو مور او دا خور یار دا غو سٹارټ کی ته بیا پلی کا سوق دا نو مور او دا خور یار زیما سوق ته زیما ستا دا مور خاص می ریما اسوے ڈیڈ تک پا دولت خپل عزت جوڑوے نو جوڑوا خدا بل بیزتی پی مکوا کون بھائی یہ راج مارا کے لان کا راج پودا لے راج لان کا رکھا ډیر مننه ویډیو کترو لایک او سبسکرایب د پر اوس په چکم دی دیر از نو پرابلم ان شاء الله ویډیو به زر تر زر اپلوډ کیږي نو خپل ځان ډیر خیال ساتئ ملاوی کیو بل ویډیو سره الله حافظ